السلام علیکم مینوالو، زه یم انور زیب. نن د دې باجوړ باره کې د باجوړ څومره دماکه شوې ده، یعنی په یو هفته کې یا 10 ورځو کې 15 دماکې شوې دي. او د دې باره کې چې کوم دی مولانا فضل الرحمن اوسه پورې چېرته بیان را نه و، نو زه په دې ډېر زیات خفه یم چې کم سے کم زموږ مسلمانان خلک وو، عالمانو پکې، حافظانو پکې، او داسې ماشومان هم پکې، یو ماشوم ګذر هم پکې وفات شوی دی. هغه چې کوم دی د اوو خوریانو یو ورور و، نو هم غریب پکې شهید شو. لیکن اوسه پورې تر مولانا فضل الرحمن چې کوم دی دی تللی چکر ته زوی سره تللی دی دوبۍ ته، اوسه پورې چېرته د تعزیت لپاره چې کوم دی دی ته یو بیان قدرې ونه کړو چې دا خلک دغه شي په دې باندې خوشحاله شي، تعزیت لپاره ورته څه خبرې وکړي. نو اوسه پورې څه ونه کړو. او زه بیا هم حیران یم د پی ډي ایم والا ته، د جمعیت والا ته. زه اوس دا سوال کوم چې ته ولې څه دا خاص کر زه د جمعیت والا ته وایم چې اوسه پورې تاسو د دومره سپورټ کوئ، د ده لکۍ مو نیولې ده که نه، ته اوسه پورې د دې باجوړ دماکې باره کې ولې داسې یو ویډیو نه شته چې د عوامو سره د خپل د هغې دوک چې کوم دی ځان سره شریک کړو، د هغې باره کې څه داسې الفاظ ویلو چې الله پاک دې صبر ورکړي، الله پاک دا شهیدان وبخي. نو اوسه پورې څه بیان را ونه غو. تاسو وګورئ د دې علماء کرام، د دې خلکو د باجوړ غیرتي خلکو چې کوم دی دا غوسه وګورئ چې مولانا فضل الرحمن ته څومره زیات غوسه دي. تاسو ته به اندازه ولګي. مولانا فضل الرحمن نے مفتی محمود کے قبر کو شرمایا، مولانا فضل الرحمن نے دیوبند کو شرمایا، جس میں ذرا مٹھی بار غیرت نہیں ہے نہ شرم ہے، جس کی موجودگی میں. او بیا پکې د دې ابوذر غریب څه قصور ماشومو چې وایي 12 کاله بعد چې کوم دی د اوو خوریانو نفس شوی دی، هغه غریب هم پکې چپس خرڅولو، هغه هم پکې شهید شو. او وګوره دا نور ماشومان چې د مور او پلار قبرونو سره ناست دي او جاړي، د دې اخر ذمهوار به څوک وي؟ تاسو خپله فیصله وکړئ، د دې ذمهوار څوک دی؟